Când am avut mă pe hai granu, singai, înșele ci tul reta rugau jurvosi. Dire hoșelem ce ne imau zu sarasta să puciu parkim. Granu za ca un cu tire gele se mung de țăpara va ili ude tizap au de alcali tarif de Gilbert, Newton, Lewis de nazarie per bansat mung va ili uci de Newton, de Lewis, maga nazarie țăvu au mțali ham mung carvoca. Pădi hile ci tirdaș mă pe hătoga zdeșivi. Granu zda ca un co, ca guardi videogani pe mâna zamatoga terlasa ke, nu channel, subscribe pe videogani mo like ke. Au ca kitab na lari, de kitab safta un cauli și de hamdi video description terlasa de magazine download uke. Nu razi ce pe neve dar spail cu granu zda ca un co zumung neve dar zda de obo tiza bia val kali havas pe dreia tiaie ma pane kiu. Granu zda ca un co țarenga ce mung pe mauzo ia in wanta guru nu de obo tiza bia au القلوی خوا... القلی خواست نو گرانو زکان که دیدی نمون پویی که چی او بد سده هم تیزوی خواست لری او هم القلی خواست لری چی دا یو دیر خ محلل ده یعنی پا دی که دیر شایان حلیگی دا یو دیر خ محلل ده او هم دستی زمون پر جوان که دیر اهمیت لری او با او با ده حیات ماده ده چی پرات ده او با مون جوان کولی نشو نو گرانو زکان که ده خپلا کوم خاصیت لری؟ امفوتر خاصیت لری یعنی هم تیزابی او هم القلی کله چې تیزاب سره تعامل کوي نو القلی خواص ځان نه خای او کله چې قلوی سره تعامل کوي نو تیزابی خواص ځان نه خای خګره نو ځکهونکو د اوبو فرمول سره پند H2O نو H2O کله چې دا تجزیه کیږي H2O نو ګرانو ځکهونکو کوم کوم آیونونه جوړیږي هایدروجن بل جمع هایدروکساید آفرین گرانو زکان کو اوس رازی چې مثال کار وکړو چې په کوم ځای کې دا القلی پتوګه او کوم ځای کې تیزابی پتوګه دا عمل کوي د کتاب مثال گرانو زکان کو ګورو په کتاب کې مثال شته دلته خو مثال نشته خو گرانو زکان کو کله چې اوبه لیکل شوی کله چې اوبه امونیا سره تعامل وکړي نو څه کیږي اوبه H 2 O جمع امونیا NH3 نو گرانو زده کنکو ده برونستید او لوری نظریه خود تاسو په یاد ده نو کومیا واسید ده و کومیاوی قلوی ده نو گرانو زده کنکو ده تا چه کیگی؟ ده یو هایدروجن ده دینا چه کیگی؟ جلا کیگی او دلتا ده نایتروجن سره یو زای کیگی چه بالاخره ده دینا چه جوریگی؟ امونیا دلتا NH سالور NH سالور مثبت جمع ندر تا چه پاتی شو گرانو زده کن که دو هایدروجن مونگ دلو ده یوی دی سره تعملو که نو یواز یو هایدروجن پاتی شو هایدروجن او اکسیجن نو او H هایدروکساید منفی نو گرانو زده کن که اس رازه چه دی مغا خواسی مونگو تاکو چه القلی ده یا تیزابی گرانو زده کن که ده برونستید لوری په نظر که مونگ ویلی و چه اسید څه ده همیشه پروتون ورکوونکی نو دلته ګرانو زده کوونکو دلته دا یو پروتون پروتون هماغه هایدروجن نو دلته دا ورکړی نو دا څه شو دا یو اسید ده یا تیزاب او بل ګرانو زده کوونکو نو دا چې اخیستی مونږ ویلي وو چې القلی څه کوي پروتون اخلي نو دلته ګرانو زده کوونکو دا بیس ده بیس یا القلی د دې نه امونیم او هایدروکساید آیون څه شو جوړ شو خا گرانو زده کوونکو دلته خو د اسید په توګه دا عمل وکړه نو بل مثال مثلا گرانو زده کوونکو کله چې اوبه تیزاب سره تعامل کوي H2O جمع HCl دلته گرانو زده کوونکو اوس څه کوي دلته دا هایدروجن د دې HCl نه دا هایدروجن څه کوي دا کلورین له لاسه ورکوي او دا اوبه سره څه کوي تعامل کوي نو د دې نه څه جوړیږي مونږ وایلی وو تیر درس کې تیره جلسه کې مونږ وویل کله چې اوبه یو تیزاب سره تعامل کوي د دې محصول حتما یو جزء څه ده هایدرونیم آیون نو ګرانو زده کوونکو دلته دا هایدروجن چې دلته راشي د دې محصول څه کیږي هایدرونیم آیون H 3 O مثبت جمع نو څه پاتې شو ګرانو زده کوونکو دلته یوازې کلورین پاتې شو کلورین منفی نو دلتا کومیاوی اسید ده کومیاوی بیس نو دلتا دا بیس ده ځکه چې پ
Proton aheste. Nu granul zăcăuncu, dar ce aheste? Da țășu, da bez. Au dărta, da ce le lasă oricare? Da acid. Pe paila că hidronia mai un au culurin la stara. Poșu e granul zăcăun cu mongua e ce obă, ham tezabi, au ham alcali hawaslei. Ce păde că de acid pe toga, au delta, de tezab pe toga am alcări. Iani da ia amfote mada da. Ha granul zăcăun cu o srazu, da măsal hozdașu, bia ham am da tamol tarazu. De de amaga sabet imun paida cău. De ta adult sabet. Ha granul zăcăun cu de de sabet camun paida cău. Sabat, de sabat, tadal, de ce și pe vasata khudir kiki? K, C. No, sara kam mung paida ka oleshu? De sabat, tadal. De mahsul, de ghalzat. Hasil zat, taqsim de lumlenei mawadu, ghalzat. No, delta granuz da kaun ku mahsul ce da? Hydrogen, ion. Zarb, hydroxide, ion. Au, pe makhraj ke, de oba, ghalzat. H, 2, O. Nu da se mung, paida ca valișu. Băl granu zaka unku ta su de tir jalasatu na păiat lari. Ce obă, kalach, da obă, dir, yani kam da tadzie kigi. Păl lăgă ca ce da ce kigi, da tadzie kigi. Nu granu zaka unku de hamdil para, yani da ce da, dir kam da, yani taqriban sabat. Nu, da am sabat, au da am sabat ka mung vunisu. Nu doară ce zarb cu, aval cu tarafaina wasatain cu, K, C, zarb de obă gălzat. Masavida de hidrogen gălzat, zarb hidroxid gălzat. Nu granu zaka un cu da ham ca sabat vi, nu da am sabat, căle ce doa sabat i sara zarb kigi. Nu, trei am sabat la sara zi, ce K, W. K, W, da doară ce zarb cu, nu sabat ce la stara zi? K, W pe vasata khudir kigi. K, yani sabat W ham water ya oba. Masavida de hydrogen ion au de hydroxide ion. Nu K, W ta granuz da kaun ko mung ce vayu? De obo de ioni ghalza de hasil zarb sabat. De obo de ioni ghalza de hasil zarb sabat ce da? K, W da. Ha granuz da kaun ko us. Delta au bel pe 55 așaria 55 mol per litru mol. Delta ulicăm 55 așaria 55 mol obă masavida iau litar masavida nahsavau nahnavi gram. Da drevara masavidi. Yani pe iau litar obă ke granu zakaun cu mung dumra mol obă au dumra gram obă munglaru. Bel granul zăcăun cu pe iau litar ce mung dumra oleru. Nu de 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 hidrogen gălzat sumra da pădi că de hidrogen gălzat masavida las pe tavan de manfi u. De hidrogen gălzat masavida las pe tavan de manfi u. Nu de hidroxid gălzat. De hidrogen au hidroxid gălzat masavi. Nu delta dam las pe tavan de manfi u kigi. Ha granuz da kaun ko os razu pade ke zarbu yani da hidrogen pazai da de qimat da hydroxide pazai da de qimat KW paida kaw yani amaga da oba ta sabit mun paida kaw ayuni ghalzat sabit KW masavi da da de pazai las patawand manfi wo zarb las patawand manfi wo KW tumra kigi KW sabit da K yani sabit. Nu granu zaka unku de las na iau las, au manfi u, manfi u tu kigi, manfi tuar las. Manfi tuar las. Nu da, da oba, sabit. Granu zaka unku delta hidrogen au hidroxid gălza ce da. Yani ma'kus adică lari, iau ce zia ce bale kamigi, bale ce zia ce nu bale kamigi. Magar hamesha de hagoi hasil zar. Nu, de hagoi mahsul ce da sabat da ce las pe tavan de manfi tuar las de dine na kam au na dirigi. Da sabat da. Masalan granuz da ka unko pade ki ka mung masal karu ku mahk la de ce masal za ta su ta kar vokam. Nu, aval muhit mung baiat vo pijanu. Nu, ce vach yau muhit khonsa da, ce vach yau muhit tizabi, au ce vach yau muhit ce da alqali. Granuz da ka unko
دلتا لیکم KH ده هایدروجن غلظت مساوی ده هایدروکساید غلظت وی. یعنی دواړه لاس په تاوان د منفی ووی. نو دا محیط څه ده ګرانو زده کوونکو؟ دا محیط خونسا. دا محیط خونسا ده. بل ګرانو زده کوونکو، که د هایدروجن غلظت زیات وی، نظر د هایدروکساید غلظت، نو دا محیط څه ده؟ دا محیط تیزابي ده. دا چې ده د تیزاب نمایندګي کوي، دا هم د القلي نمایندګي کوي. نو دا چې زیات وو، په دې معنا ده چې دلته محیط څه ده؟ محیط تیزابي. بل ګرانو زده کوونکو، اوس که هایدروجن دلته، یعنی هایدروکساید زیات وي، هایدروجن کم وي، دلته هایدروجن غلظت د هایدروکساید غلظت زیات وي. نو څه ده؟ محیط القلي. ښه ګرانو زده کوونکو، که د هایدروجن غلظت او د هایدروکساید غلظت مساوي وو، نو دا محیط څه ده؟ خنثی. معمولا د خالص اوبه، خالصه اوبه یعنی د هغوی هماغه محیط څه ده؟ د خالص اوبه محیط خنثی ده، ځکه چې د هایدروجن غلظت او د هایدروکساید غلظت مساوي دي. بل ګرانو زده کوونکو، که د هایدروجن غلظت نظر له هایدروکساید غلظت نه زیات وي، نو محیط خنثی ده. او که د هایدروکساید غلظت زیات وي، د هایدروجن غلظت کم وي، نو محیط څه ده؟ محیط القلي ده. که محیط القلي وي، نو هماغه محلول القلي ده چې محیط القلي شوی. نو که تاسو داسې ووایئ چې محلول خنثی ده، هماغه خالصه اوبه، دلته محلول تیزابي او دلته محلول القلي. نو کله چې محلول القلي وي، نو محیط القلي ده. کله چې محلول تیزابي وي، نو محیط تیزابي ده. کله چې محلول خنثی وي، نو محیط څه ده؟ خنثی ده. ښه ګرانو زده کوونکو، نو راځئ چې په دې کې یو مثال هم کار وکړو. موږ وویل چې همیشه د دواړو غلظت حاصل ذرت څومره کېږي؟ لس په توان د منفي څوارلس. دا څه ده؟ دا ثابت ده. نو دلته د مثال کار کوم، د کتاب مثال. ګرانو زده کوونکو، په څلور اتیایمه پاڼه کې، که چیرې د هایدروجن غلظت مساوي لس په توان د منفي شپږ مولر وي، نو د هایدروکساید د آیون غلظت به څومره وي؟ فرمول څه ده ګرانو زده کوونکو؟ دا عمومي فرمول ده. نو دلته فرمول ولیکو KW. نو دلته داسې خط دا سوال پورې اړه نه لري. KW مساوي ده د هایدروجن غلظت ضرب د هایدروکساید غلظت. او موږ په سوال کې د هایدروجن غلظت لرو، نو KW ګرانو زده کوونکو، د KW په ځای موږ څومره لیکو؟ دا خو ثابت ده، لاس په توان ده منفي څوارلس. دلته وګورئ، موږ ثابت لرو. نو د KW په ځای لاس په توان ده منفي څوارلس لیکو، مساوي د دې هم لرو، لاس په توان ده منفي شپږ. نو د هایدروکساید موږ پیدا کوو، د هایدروکساید څومره ده ګرانو زده کوونکو؟ اوس هایدروکساید هم پیدا کو، نو دواړه چې جمع کو څومره کېږي؟ مساوي لس په توان ده څوارلس کېږي. نو دلته طرف د هایدروکساید چې موږ پیدا کو، لس په توان ده منفي څوارلس تقسیم لس په توان ده منفي شپږ مساوي د هایدروکساید غلظت. نو دلته اوس هماغه مجهولې موږ پیدا کوو. نو دلته مجهول چې موږ پیدا کوو هایدروکساید ده. نو که د معادله دې خوا ولیکم، هایدروکساید غلظت مساوي ده لس په توان ده منفي څوارلس لس په توان ده منفي شپږ، کوم فرق نه لري. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس د هایدروکساید غلظت مساوي ده لس. نو د ریاضي نه تاسو پوهیږئ ګرانو زده کوونکو، دا منفي چې په صورت دا چې په مخرج کې ده په صورت کې لاړ شي، نو علامه څه کېږي؟ مثبت. نو لس په توان ده منفي څوارلس مثبت شپږ کېږي. د هایدروکساید غلظت مساوي ده لس په توان ده څومره اوس کېږي؟ د څوارلس نه چې شپږ لاړ شي اته پاتې کېږي. نو علامه منفي، منفي اته مولر. نو اوس دلته وګورئ ګرانو زده کوونکو، لس په توان ده منفي شپږ لس په توان ده منفي اته څومره کېږي؟ دواړه لس په توان ده منفي څوارلس کېږي. پوه شوئ ګرانو زده کوونکو؟ نننی درس آسان و یا سخت؟ ډېر آسان و ګرانو زده کوونکو. نن موږ د اوبه تیزابي او القلي خواص وویل، یعنی اوبه تیزابي او القلي خواص لري. تیزاب سره القلي خواص او القلیو سره تیزابي خواص لري.
چې په دې کې موږ مثال کار وکړو کله چې اوبه امونیا سره یو ځای کیږي نو دلته د اسید په توګه او کله چې د تیزاب سره HCl سره یو ځای کیږي د قلوي په توګه عمل کوي نو ګرانو زده کوونکو موږ دلته ولیکه KW KW مساوي ده د هایدروجن غلظت او ضرب د هایدروکساید غلظت چې مساوي لس په توان د منفي څوارلس کیږي چې په دې کې ګرانو زده کوونکو که هایدروجن او هایدروکساید غلظت مساوي وو نو محلول څه ده خنثا او که د هایدروجن غلظت زیات وو نو محلول تیزابي او که د هایدروجن غلظت کم وو د هایدروکساید زیات وو نو محیط یا هماغه محلول څه ده القلی ده چې په دې کې موږ مثال هم کار وکړو نو څه فکر کوي ګرانو زده کوونکو اوس په دې مثال کې محیط القلی ده یا تیزابي ګرانو زده کوونکو لس په توان د منفي شپږ زیات ده یا لس په توان د منفي اته یو تقسیم لس په توان د شپږ وکړو نو دا زیات ده یا لس په کله چې یو تقسیم لس په توان د منفي اته وکړو نو ګرانو زده کوونکو یو تقسیم لس په توان د اته نو ګرانو زده کوونکو دلته ده څه ده د هایدروجن هماغه غلظت نظر له دې څه ده زیاته ده نو دا محیط څه ده دا محیط یا دا محلول څه ده ګرانو زده کوونکو دا تیزابي ده په دې هیله چې نننی درس مو په ښه توګه زده شوی وي ګرانو زده کوونکو حتما درسونه په منظمه توګه تعقیب کړئ تر څو چې زده شي یو درس بل درس سره اړیکه لري که یو یې زده نه وي نو بل یې هم په ښه توګه زده نه کیږي نو حتما ویډیوګانې منظمه توګه تعقیب کړئ ګرانو زده کوونکو زموږ درس هم دلته پای ته رسیږي تر بله جلسې چې د pH د تیزابیت کچه وایو تاسو لوی او بخون کې خدای ته سپارم ښه وخت ولرئ خدای پامان